وصل دی ممکن چرته دی خیال سره خبرې دی وصل دی ممکن وصل دی ممکن چرته دی خیال سره خبرې دی تا ته رسیده خو یار کمال سره خبرې دی واه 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 مننه او پریک د نور شاکره د غفلت په خوب وده خلک پریک د نور شاکره دا غفلت په خوب وده خلک دی خلکو ته وازم دیوال سره خبرې دی واه واه درنو ملګرو سلامونه احترامات مې منئ متیر منګل یم د زمستوري خپرون نیو ځل بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم قدرمندو د کوهاټ د سیمې یو نامتو شعر یو لیکوال چې ډېر ښه شعر لیکي نن سره ستې کوي ډېر محترم ادریس شکر صاحب خبرې به سره کوو خوږه خوږه شعرونه به هم ترې کټ کوو شکر صاحب خپل پروګرام کې ډېر زیات هرکلی ستړی مشي ومنه السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مننه متیر صاحب تاسو د پورا ټیم چې ماته مو وخت راکړ الله مې عزت وکړي خوشحاله اوسئ شکر صاحب اول پوښتنه به د ژوند وکړو ژوند وختونه شپې ورځې مو څنګه روان دي د الله کرم دی جی بالکل ښه زبردست ښه شور کې او خپله زندګي تېروي اوس پورې د الله فضل دی ډېره ښه ده شکر صاحب د شعر او شعرۍ سره د کله ناشنا یې تر کله نه دا لیک کوي دا کوم هڅه تاسو شروع کړې ده بغیر د تور سره کله نه مطلب تاسو د شعر لیکې قربان متیر صاحب شعر او شاعری پر خبره شو شوق او ذوق بالکل وړ کولی نه لرو که خپل منه شو لیکې مطلب نور سره کې نسل پر اتل خو پرمننټلی مستقل طور باندې مخبل لیک چې کوم ده په مستقل اتوګه 2017 نه خپل لیک کوم بس مو ګوټ شعر نه مینو لیکم او ټولنه سره کې نه پاسو او څه لیکل مکړې دي چې کتاب مو لیکل دي چې راځه مور تل لري کا ځانګړ خپل کتاب خود مو نشته دی البته جرم د بیستوري کو هټ په نامه مو ټولنه نه نامه به شاید تاسو ورېدلې او دا تیر او څور زمخ کې مو یو خپل تذکرہ چا پر تقریبا شل دوج تو شاعرانو باندې مشتمل تذکرہ دي څنګه بنوم سبا کې ګل شي دا غلي دا خپل ذاتی مخبل کتاب نشته سیر ادا به مو انشاء الله اراده خو به هر شاعر پېښ وي خو خبره دور نه کتاب د پر معیار پکوري مو اله د دې سټوډنټانو د دې فیلډ لګي او وسم خپل مطالعه کو زده کړی کو نو لګ معیار ته برابر شي انشاء الله ضرور ډیره ښه ده شکر صاحب ملګری بم دا غواړي چې موږ سره څه شریک کړي نو تاسو به سره شریک کړي ډیره مننه د ښو بوت وټ شیرونه دي چې یو دوه شعر دي چې وصل د ممکن چرته دي خیال سره خبرې دي وصل دی ممکن چرته دی خیال سره خبرې دی تا ته رسیده خو یار کمال سره خبرې دی واه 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 مننه او پریک د نور شاکره د غفلت په خوب وده خلک پریک د نور شاکره دا غفلت په خوب وده خلک دی خلکو ته وازم دیوال سره خبرې دی واه واه مننه او غزل مطلب دا چې په چل د مینې په هېدو یار نه خبر هم نه پچل د مینې په هدو یار نه خبر هم نو اقرار نه کول منما خو منکر هم نو واه او داستان زما د مجبورۍ څه مختصر هم نو داستان زما د مجبورۍ څه مختصر هم نو محل خو څه د کوټنې ملرګین ور هم نو واه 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 ډېر مننه او استاد جلال افتاب یو نظر حقته هم استاد جلال افتاب یو نظر حقته هم او عجيبه دا چې قائم شو اله محشر هم نو واه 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 دنه استاد جلال افتاب یو نظر حقته هم او عجيبه دا چې قائم شو اله محشر هم نو او زد خدای داسه په شفیق بنده مین یم چې زد خدای داسه په شفیق بنده مین یم چې دیدن یې راکړه که هر څو وخت مازیګر هم نو واه واه مننه او دا چاره جوړ کړه په مونږ قیامت خیزه فضا دا چاره جوړ کړ په مونږ قیامت خیزه فضا دا چا د لاسه غنی دا ماحول د شر هم نو واه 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 مننه او خدای خو دی وب خ شاکر یار اړي خ سړی و شډل بدل ساده پختون موتبر هم نو واه واه ډېر ښه شکر سبي ته شیرونه کده سره وی غار سره شریک لري مننه یو څه شیرونه دي به مطلع غزل غونډې دا خو به مطلع چې وزمبا باندې دلکه غشيره تسيده کا وزمبا باندې دلکه غشيره تسيده کا ول يا کمان زره نشانه درته حاضر ده او يا حسن مالک الگ ختم مفاهمت وکړه يا حسن مالک الگ ختم مفاهمت وکړه واخ لزما ټول ژوند نظرانه درته حاضر ده واه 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 او سور سلام د تاسو حوصله ته پختنو رونو سور سلام د تاسو حوصله ته پختنو رونو څنګه څه بالا چې روزانه درته حاضر ده
مننه او تا غختل چیرې د شاکر پننواتی هم تا غختل چیرې د شاکر پننواتی هم زه خو څه ماټو لخل خانه درته حاضر واه واه ډیر خطر زه ته من مشکر څه خپل مرګلو ته خپل ټولنې ته ادب مینوالو ته خلک ته ګوري څلاند باندې پیغام ورکوي ډیر مننه پیغام بس خپل طرف ته پیغام څه خدای ته اتارټی نه البته خپل یو ریکوست هم بلغونه زړه خلکو ته چې څوره ادب زوکه خلک تی په ادب مین خلک تی په کور ته مختلفه ژبه پرمختګ لپاره مزید لوړ شو نور هڅه وکړو نور کوششونه وکړو خپل ژبه ژوندۍ کړو خپل کلتور خپل تهذیب ژوندۍ کړو نو ټول ته مندا خواسته چې روزو دغه ظلمو چې اوس کوم راوتلی دو سره مرسته وکړو دو سره ودرېږو او غپوګه او د خپل ژبه د مورنۍ ژبه پښتو خدمتو ډېر زیات مننه ډېر خوشاله سي تر ملګرو امید ده چې موږ د شاکر صاحب دا کوم شعري او د کوم پیغام تر اخره د تاسو خوښ کړي دا پروګرام نور ملګرو سره هم شریک کړئ تر بل پروګرام په لاله پاک سپارم